مدرسه ته وبخه او الله مو نور مخه پکوي بس ډیرم خپک عوامو ته مې خپل شاګردانو ته پس خپکیږي په موبایل په ګندونو کتو خپکیږي نن موبایل ډیر غلط استعمالیږي ډیر غلط زما په غټو غټو جلسو کې د پټونو ماشومانو نه تاسو کو بچي موبایل کې خلک ګن ګوري وي او استاد جی ابل مې غټو جلسه کې ماشوم نه تاسو کو مې بچي نام دل در کوم ګن ستا وې د موبایل وي با وي استاد جی ډرامې تا وې مې بچي لګ نور مخ کې لارشه وي پهلم تا وې مې بچي لګ نور مخ کې لارشه ګن ستا وې وي بربندو جنکو کتو ته دوه پټې نه بچي راته بيد بيد ما في خزينشتا وسلي طول موجود دي زما قسم ده الله پزاد ما تباو سوخ پتا لگه دلی دا چه دا موبیل پا ذریع خلق دا زنا کیفیتو نگوری خلق او جنه چه سنگ زنا کے بربن اللہ بخپا کی گی کبنا خپا کی جواب را کی جواب را کی شوق سر جواب را کی الله دا خفقان لائق دي چې مونږه خپکو ولی خپکو ځان می خوشاله ک لګ غونډه ما مولي غونډه ځان ما خوشاله ک یو سکند دایمی نه لګ لذت می حاصل ک پټې نه غونډه هم د تصور لذت می حاصل ک د سترګو لذت می حاصل ک دایمی تبې نه وګټل لګ لذت می حاصل ک الله می سونه خپکو دا الله فرشتي می زونه خپ کړل دي او دا الله فرشتي می ځان ته په خیر وکړي ملک به ترقيو کی ملک مولا نروان کړي ملک طالب نرواني ملک مولا نرواني زما قسم په خوده پاکستان مونږ جوړ کړي دي زما کابر علماء دیوبند جوړ کړي دي او دا پاکستان پروالي چې مونږ زونه خپ کیږي قسم نه کدو نه پیسو خپي هغه هندو ناسونتا زما دشمن زه هغه په ترقه خوشاله کم نه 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 زه د هندو سره په جهاد خوشاله کم زه هغه په تبه خوشاله کم ملک ما جوړ کړی دی زما مشرانو جوړ کړی دی زما مشرانو جوړ کړی دی په ملک زخه پکې کم مولا نروانی موبایل روانی الله قهر روانی الله په دې غصه کېږي ولې الله زخه پکې فقهاء لیکلي دي وګوره فقها کتابونه وګوره ځکه یو انسان د خپلې ښځې سره جایز عمل کوي تقاضا پوره کوي تبلیغانو خبره خپلې بیبي سره جایز په کوټه کې دننه حلال جماع کوي خو ردې سړي سوچ کې پردې ښځه یې ښځه سره خپله ده خو سوچ کې پردې ښځه دا زنا ده او چې کومه خذا د خپل خاون سره جایز عمل کوي بالکل جایز او بالکل حلال نکاح د خاون سره نکاح ده خود دې خذه په تصور کې ډمی ډم پردې سړی وي قسم په خدای زنا ده حلال جما زنا شو ګناه د زنا شو د موبایل دا برکات دي کنه روایت راته سليخ او كده كم غنانگار دي يتوكل على رحمتي لده بروسة ده ما پر رحمت دونه مهربان ذات دوم رحمان ذات من خفه كو نننا بس چه سمر دوستان دل تما سر ناس چه دا عهد بكوه چه پا موبیل بغلط او دا گنا او دا گند او دا سوت وي رواني وي جاري گندونه په موبایل نن نه ګورو ها نن نه پس فیصله وی داسې لا سوچت کې ما سره ان شاء الله وسره وای او دا ان شاء الله دا برکت نه پاره وای دا دوکه دا پاره نه وای نه ګوره بس الله خوشاله کې کنه بس څه کنه ارس الله سره